د خیبر پښتونخوا په شمول ټول پاکستان کې د سیلابي ریلو او بارانونو له وجې یو شمېر تنان مړه شوي او ودانو ته هم نقصانونه رسیدلي. دغه شان یو شمېر تنان د کورونو نه بې کوره شوي. په دې حواله تاجران جمعیت د سیلابي متاثرینو لپاره د مرستې کیمپ تابع وکړه. د کیمپ مشري تاجران جمعیت مشر مولانا عبدالګل ترابي کوله. په کیمپ کې د پیښور تاجرانو سره عام ولس هم په لوی تعداد کې ګډون وکړو او متاثرینو سره یې مرسته هم وکړه. ہمارے ملک بھر میں اور خصوصاً خیبر پختونخوا میں سیلاب نے جو تباہکاریاں کی ہیں اس سلسلے میں جمعیت علماء اسلام کے سائے تلے جمعیت تاجران پشاور نے آج ایک ایفرٹ کیے، ایک کیمپ لگایا ہوا ہے تاکہ پشاور کے باسی جو ہے، پشاور کے مکین تاجر، وہ اپنا حصہ اس میں ڈال کر اس سیلاب زدگان کی مدد کی جا سکے۔ اس پر میں جمعیت تاجران کو، ان کے پورے کابینہ کو، جمعیت علماء اسلام کے جتنے بھی ہمارے یہاں پر جلیل جان صاحب ہے، باقی بھائی کھڑے ہیں، ان سب کو خیر تحسین پیش کرتا ہوں اور پورے پشاور سے اپیل کرتا ہوں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس سلسلے میں پیر کے دن سے میں بھی ان کے ساتھ اس مہم میں حصہ لے کر پورے پشاور میں، بلکہ دکانوں پہ جا کر ہم یہ کوشش کریں گے کہ اپنے سیلاب سے متاثر بھائیوں کی مدد کر سکیں۔ پاکستان بھر میں سیلاب کی جو تباہ کاریاں قدرتی آفت آئی ہے، سب سے پہلے تو من حیث القوم ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے در پر سجدہ ریز ہونا چاہیے اور اس قدرتی آفت کو ختم کرنے کے لیے پوری قوم اللہ کے حضور دعا کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پورے ملک پر، ہمارے تمام بھائی بہنوں پر رحم فرمائے، اور ساتھ ساتھ میں ہمارے قائد محترم جناب حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی طرف سے جمعیت علماء اسلام کے تمام تنظیموں، انصار الاسلام اور خصوصی طور پر تاجران جمعیت کو ہدایت کی گئی تھی کہ پورے ملک میں، ہر صوبے، ہر شہر میں سیلاب زدہ خاندانوں کے ساتھ تعاون کے لیے مختلف بازاروں میں، علاقوں میں کیمپس لگائے جائے تاکہ مخیر حضرات وہ تعاون کی صورت میں، چاہے اناج کی صورت میں ہے، کپڑے کی صورت میں ہے، بستروں کی صورت میں ہے، ٹینٹس خیموں کی صورت میں ہے، نقد رقم کی صورت میں ہے، کہ وہ تعاون کرے اور جتنے بھی سیلاب زدہ علاقے ہیں، خصوصی طور پر صوبہ خیبر پختونخوا میں، ان کے ساتھ ہم اس دکھ کی گھڑی میں شانہ بشانہ رہے۔ میں آپ تمام بھائی بہنوں سے اپیل کرتا ہوں کہ اس دکھ کی گھڑی میں تمام قوم ان سیلاب زدہ خاندانوں کے ساتھ، گھرانوں کے ساتھ خصوصی طور پر تعاون کرے تاکہ وہ اپنے بچوں کے لیے ایک چھت، چاہے وہ خیمے کی صورت میں کیوں نہ ہو، اپنے بہنوں، ماؤں، بیٹیوں کے لیے، ان کی رہائش کے لیے کچھ بندوبست کر سکے، راشن کا بندوبست کر سکے۔ یقیناً انتہائی افسوس کا اور دکھ کا مقام ہے کہ ہمارے صوبہ خیبر پختونخوا میں کافی علاقے، گاؤں وہ زیر آب آ گئے ہیں اور ایک بہت بڑی تعداد لوگ نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ تو میں اپیل کرتا ہوں کہ جس علاقے میں بھی لوگ نقل مکانی کر گئے ہیں تو ان کو جگہ دے دی جائے، ان کے ساتھ تعاون کیا جائے، ان کے لیے رہائش کا، کھانے پینے کا، کپڑوں کا بندوبست بھی کیا جائے۔ اور ایک دفعہ پھر میں خصوصی طور پر پشاور کے مخیر حضرات، تمام قوم سے، خصوصی طور پر ماؤں بہنوں سے درخواست اور اپیل کرتا ہوں کہ ہمارے تاجران جمعیت اور جتنے بھی کیمپس لگے ہیں
इन लोगों के साथ ताउन करें ताकि बर वक्त इनको इमदादी अशिया और इमदादी रकूम पहुँचा कर अपने बच्चों के लिए वो कुछ कफ़ालत का ज़रिया और इमदाद या राशन का ज़रिया कर सके। तो इस सिलसिले में मैं अवामुन्नास से अपील करता हूँ कि आज हम सब मुसलमानों पर एक इम्तिहान आया है और इस इम्तिहान में हम अपने मुसलमान भाइयों को अकेला नहीं छोड़ेंगे, इसका भरपूर साथ देंगे। इस मौके पर हमारे साथ जलील जान साहब भी मौजूद है, मेयर पेशावर ज़ुबैर अली भी मौजूद है और मैं इन पेशावर के तमाम साथियों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने आज इस कैंप में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और अपना इमदाद पेश किया। शुक्रिया। د سیلاب متاثرینو مرستې کیمپ کې د پیښور میر زبیر علي، حاجی غلام علي سره نور مشرانو هم ګډون وکړو. د ملک په طول او عرض کې سیلاب راغلی دی او ډېر انتهایی شهرین چې کوم دي مختلف علاقو دی خان، کرک، چترال، سوات دغه علاقو کې ډېر زیات متاثرین شوي سیلاب سره. نو د انساني فرشته باندې، د مسلمانۍ فرشته باندې، د پاکستاني فرشته باندې دوی خلکو په موږ باندې فرض جوړېدلو. تاجران جمعیت نن سهار نه کیمپ لګولی دی. مالی تعاون ته هم ذهن تیار دی، جاني تعاون ته به هم انشاءالله ملګري تللي دي انصار الاسلام او تاجران جمعیت به هم بھرپور کردار ادا کوي. نو موږ ټول چې څومره مسلمانان دي ټول ته دا زموږ اپیل دی چې دا د پریشانۍ یو غړی راغلی، دا مشکلات راغلي، یو عذاب راغلی، افت راغلی، دې وخت کې چې کوم کسان بچ دي هغوی ته دا پکار دي چې هغوی ته راشن ورسوي، مالي تعاون وکړي، جاني وکړي، که هغه په هر لحاظ سره چا څه وس کېږي، کپړې بسترې وس کېږي، د خوراکي د پیزار وس کېږي، نو خپل د مسلمانۍ هغه درد او کرب اظهار وکړي. الله رسول هم فرمایي څوک چا نه دنیا مصیبت اوچت کړي وي الله به د قیامت د سختو نه یو سخت نه اوچته کړي. نو موږ سهار نه کیمپ لګولې، لکونه روپۍ چنده موږ کړو، انشاءالله نوره به هم کوو او د دې مسلمانانو په در کې به شاملېږو، دوی ته به ځان رسوو، دوی چې څه مشکلات دي هغه مشکلات به موږ حل کوو. موږ به ورسره تر هغې پورې ولاړ یو تر څو نه دوی مصیبت ختم شوی نه وي، پریشاني ختمه شوي نه وي او په خپلو کورونو به حال شوي نه وي. انشاءالله مونږ د کم چې دا کم سیلاب زدگان خلک دي دې ته یقین دهاني ورکو چې انشاءالله مونږ په دې مشکل غړی کې مونږ تاسو سره ولاړ یو او انشاءالله کاغذ زمونږ جاني په جان باندې حقیقي انشاءالله مونږ به غم کوو، مالی به هم کوو انشاءالله او تاسو سره به هر ټایم ولاړ یو او انشاءالله چې در څو پورې دا مسله نه حل شوي انشاءالله زمونږ مشرانو مونږ ته دا دغه راکړی دی چې تاسو به انشاءالله دې سره ودرېږئ انشاءالله مونږ ولاړ یو. وایس چیرمن ملک سراج تاسو ته مخاطب یم. څنګه چې تاسو ته پته ده چې زمونږ په بلوچستان، په سند او په مختلفو علاقو کې سیلاب راغلی دی، نو په هغې سیلاب دپاره د الله د رضا دپاره تاجر جمعیت چې کوم دی یو کردار ادا کوي او یو ډېر ښه کردار ادا کوي. الحمدلله 9 بجو نه کیمپ لګېدلی دی. د تاجر جمعیت چې څومره مشران دي دلته ناست دي، د 9 بجو نه تر ماښام پورې موږ ناست یو. انشاءالله چانده به کوو، مالي جاني چې زموږ څومره تعاون کېږي خپله به هم کوو او نور مسلمانانو له هم دعوت ورکوو چې چا څومره وس کېږي، که زموږ خویندې دي، که زموږ ورونه دي، چې زموږ مسلمانان چې کوم ځای کې دا اواز اوري نو د الله د رضا دپاره دی دا ښېګړه د مسلمانانو ورونو سره وکړي. زه د جمعیت علما اسلام د ضلع پیښور د طرف نه د جمعیت تاجر برادرۍ چې کوم دلته تنظیم دی د هغوی شکریا ادا کوم. هغوی په لږ وخت کې یو ډېر لوی مقام حاصل کړ. اوس یو کومه سخت راغلې پاکستان باندې په خپله زموږ په خپل وطن کې په هغوی کې دوی شانه بشانه د خپل قوم سره ولاړ دي او هر قسمه تعاون دپاره تهیه کړې ده او ملا یې تړلې ده. دوی په بازارونو کې مختلف بازارونو کې مختلف کیمپونه لګوي او هر دکان ته ځي او دا چنده غونډې د خپل ورونو لپاره. اکثر چې کله په وطن باندې سخت راشي نو د بار نه امدادونه راځي. موږ په دې باندې فخر کوو په خپل وطن باندې، په خپلو خلکو باندې چې زموږ په دې وطن کې داسې مخیر حضرات دي چې هغوی وغواړي دا څومره تاوان چې شوی دا انشاءالله تعالی هغوی ځان له برابروي. نو د هغې لپاره زموږ د ملګري لګیا دي، موږ د دوی شکریا ادا کوو او د ټول قوم شکریا ادا کوو چې د خپلو وروڼو سره یې بھرپور امداد وکړي د الله رضا لپاره او څوک چې د الله رضا لپاره امداد کوي الله د هغوی مدد کوي. په ملک کې او خاص کر زموږ په صوبه کې د سیلاب د آفت راغلی دی، دیر، چترال، منګوره، دا بالکل د سیلاب په تبعید ډېره زیاته کړې. د خلکو کورونه، پوره سامان، د خلکو څاروي د هر څه سیلاب کې لاړل. خلک بې کوره دي، خلک بې چته دي، د خلکو ته جامو ضرورت دی، خلکو ته پیزار ضرورت دی، خلکو ته د راشن ضرورت دی. د مونږ د قائد ملت په حکم باندې نن په چوک یادګار کې چې کوم کیمپ لګولې دی دې کې الحمدلله ډېرو خلکو موږ سره ډېر ښه اپریشیټ کوو، موږ سره مدد وکړو. موږ ټول پاکستان د سطح باندې د خاص کر د KPK پښتنو ورونو ته زما درخواست دی
چې دغه سیلاب زدګان سره تاسو مدد وکړئ او الله تعالی به تاسو نه راضي شي. مرستې کیمپ کې ګډون کوونکو ټول ولس ته د مرستې اپیل هم وکړو او وی ویل چې ټول ولس ته پکار دي چې دې سخت وخت کې د متاثرینو مدد وکړي. د کیمرامین اسفندیار سره نصر الله حسرت، پیښور.